حدیث مبارک کے راضی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائیں و یونس علیہ الصلات والسلام چکم کلمہ ویلی وا دمئی پگیڑ کی او اللہ تبارک و تعالی پیغا تخلاصون ور کڑے دے وی کم مسلمان چ دغ کلمات وی اللہ تبارک و تعالی ورتا ہر مشکل لخلاصی ور کی اکم کلمہ دا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک اني كنت من الظالمين علماء لکری دی وی دا کلمه چې سو درې سو او دیار لسپری 313 بار درې سو او دیار لسپری دا کلمات چې چا وویل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين او د دین ورستو د کم حاجت د پاره دعا وکتا د کم مشکل د لرکی دو د پاره دعا وکتا الله تبارک وتعالى بهغه مشکل لرکی ختمي بیتی هر قسم مشکل پیچھے هر قسم مشکل سدا کلمہ سو پیری ہوئی دری سوا دیار لس پیری لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لیکن دورست دعا واری اللہ تبارک و تعالی بے تمام حاجات سر کی سمر آسانی کلمی دی